پکال یوزر دویشتم حجرائی کی دا موجودہ زلہ نوخار پا اکوڑی نمی کلی کی پیدا شو. دا پلار نمی شاہباز خان ہو، دا شاہباز خان دا پلار نم یحییٰ خان او دا یحییٰ خان دا پلار نم ملک اکوڑے ہو. دا اکوڑی کلی دا موجودہ نم دا ملک اکوڑی دا نم پا وجہ مشہور دے. دا کلے ہم دا آباد کرے ہو دا ملک اکوڑی دا پلار نم ملک درویش ہو. ملک اکوڑے دا مغلی بادشاہ جلال الدین اکبر پا زمانہ کی دخپل قبیلی مشرو او خٹکو دخپل سردار پا حیثیت قبول کرے ہو. ملک اکوڑے پا بنیادی توگا دا موجودہ کوہاٹ ضلعے دا ٹیری علاقے دا کربوغی کلی اسی دن کے ہو او دا خٹکو دا تری سانگی سرے تعلق لرلو. پا کربوغا کی دخپل خپلوانو دا ناراضگی پا وجہ دے دہاغ زینا دخپل کورنی سرا اول دا نوخار ضلعے خوڑنمی علاقے تراغلو او بیا دغ زینا کڑا سرائے تروڑا سرائے دا اکوڑی زور نم دے. خوشحال بابا پخپل شیرونو کی سرائے ڈیر زلہ یاد کری دا او دا دی زی یہ ڈیر تعریف کری دے. ملک اکوڑی دا جلال الدین اکبر پا زمانہ کی پخپل قبیلہ او پخواوشا علاقوں کی لوی نوم پیدا کرے ہو او زکا ورطا اکبر باچا دا لار دا حفاظت ذمہ داری ور پغاڑا کرا او ور سرائے دا خیرباد نتر نوخار پورے علاقہ دا جاگیر پتوگا ور کرا او پا دا غلارا دا مال مویشی پتلو راتلو یہ دا محصول اغسطو اختیار ہم ورکڑو. دین علاوہ دا شاہی سڑک تا حفاظت کار ہم دتا اس پارلو. دا تاریخ مرسا مؤلف افضل خان خٹک دا ملک اکوڑی دا ترزنی او سخاوت دیر تاریخو نکڑی دی. دا دوی دا وفات نپس دا سرداری سلسلہ پوڑای پا پوڑای تر خوشحال خان رو رسیدا. دا خوشحال بابا جون دا ماشوم توب نتر مرگ پوری دا غیر معمولی واقعاتو نڈک دے. اگا پخپلوائی لا یو شور رازنی لار نیوی بل راشی مگر ز پیدا پورز د شور و شریم. د د د شون زنی غیر معمولی واقعات په تاریخ مرسه کې راغلی دي خو الله پاک چې ساتلو خو یې ساتو. د خوشحال بابا د ابتدایي تعلیم په حق لاس داسې کوټلی معلومات نشته چې د ابتدایي تعلیم د چانا او په کوم ځای کې حاصل کړ. په هغه وخت کې چې کوم روایاتو د به ضرور د هغه روایاتو مطابق ابتدایي تعلیم د خپل کلی د جماعت نه حاصل کړی وي. په دغه زمانه کې پېښور د علم و فن مرکزو دا علم و فن اثرات پا گیر چاپی رکلو باندی ضرورو او بیا خوشحال بابا دا یو سردار او منصبدار پلار زویو اغتا دا تعلیم پا حاصل اولو کی حس قسم بندیز نو. خدا سخکاری چی خوشحال چونکه یو مست حلکو نو پا حلکوانے کی بای رسمی تعلیم تا دمرا توجو نوی ور پڑی. اغا پا خپلوائی چی سیر خکار او منی زبل کارتا نپری خم. اغا پا شاعرائی کی بار بار دا خبر کری دا چی دا خکار مینا ما تا دا پلار نکن پا میراس کی پاتی دا بیا هم چی مونگ دا شاعری لولو نو دا حقیقت ری سرگندی گی چی پا خپل زمانه کی چی سمر دستیاب کتابو نو دا هغوٹولو کتابو نو مطالعه کری دا. دا دا شاعری دا علمونو یو خزانه دا دے پا خپل شاعری کی دا خپل دو استازانو پا خاص توگا ذکر کوی. خپل مشهور نصری کتاب دستارنامه کی هم دا دو استازان یاد کری دی. پا دستارنامه کی دی خبر تا هم اشاره کری دا چه کلا با ما تا دا علم دا حصول پا لار کی سمشکلات را پی خیدل نو دا خپلو استازانو نبا میں پختنی کولی. دا دوارا استازان شاہ عویز صدیقی او عبدالحکیم سیالکوٹی و خوشحال بابا پا مختلف موضوعاتو لکل کری دی. دا هغوی پا زمانه کی عربی او فارسی علمی جبه وی خوشحال بابا پا دغا دوارو جبو کی پورا مهارت لرلو. افضل خان خٹک پا تاریخ مرسه کی دا دا قابلیت پا حق لوائی چی دے دمرا قابلو چی مغل ورطا حیرانو. دا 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 شاعرائی دیوان که یو طرف تا دا شاعرائی دا فن پا لحاظ یو قیمتی سرمایه دا نو بل اڑخ تا پا علمی لحاظ هم زمون دیر زیادا رہنمائی کوی. کس هم دا خکار مینا دا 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 جون تر آخر پوری دا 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 جون سرا تڑلی وا خو ورسرا ورسرا دا مطالعی شوق هم دا دا زوق لوی برخوا. دیوائی پا تفلائی می دا چمنو دا چت خکار کرد زلمی توب می لحسی و سریکار کرد هم مکرل دا دنیا سو رنگ کارونا هم محس کلناغ نوخ کارونا کتابونا دا حرفن را سر نوشتا خوزما دا بازنامی سر سروشتا لار نکمی هم دا خکار حوص وکڑے دا هنر دے پا میراس مونگ را وڑے کد توری کد خکار دا دو هنرا را تپاتی لعبادی لپدرا او یادا چه یو دخکار بل د کتاب بل د دلبرو پا جهان کی نور نشوی دادری منی. خوشحال بابا د خپل پلار سرا پا دیرو جنگونو کی ملگره او او د پلار سرا اوگا پا اوگا توری وحلی دی. د پلار د مرگ نپس د خپل قبیلی د روایت مطابق ورطا د قبیلی سرداری ور پغاڑ شو. دی پرونو کی د ټولنا مشرو او د روایت مطابق د سرداری حقدارو.
د دپلار په کال 1050 هجری کې وفات شوی وو. نو په دې حساب چې دپلار په مرګ د تسرداری په غاړه کېدا، نو دې وخت د عمر 28 کال. د سردار کېدو نه پس خپل پیر او مرشد او د علاقې د مشهور روحاني پېشوا او ولی الله حضرت شیخ رحمکار کاکا صاحب رحمت الله ملاقات لا د هغوی دربار ته حاضر شو. د هغوی نه د سرداری او مشرۍ د درون بار سر تر رسولو په باب لا دوا وغوښته. د دغې نه پس چې د خپل پلار د مرګ د بدل اغستو دپاره د خټکو لخکر راجمع کړ او د یوسف زیو په علاقې حمله وکړه. د کمال زیو او امازیو د یو څو کلو سوځولو او ډیرو کسانو د قتلولو نه پس خپل کلي ته ستون شو. په دغه ورځو کې ورته د مغولو منصبداری ورپغاړه شوه. دا د شاه جهان بادشاه زمانه وه. د مغولو د منصب قبلولو نه پس د مغولو دپاره توري وهلې. د پخپله وفاداری کې هیڅ کله څه کوتاهي نه وکړي. د دغې وفاداری اعتراف د پخپلو شعرونو او نورو تحریرونو کې ښه پخلاص مټ کړی دی. د ده د خپل ویناګانو مطابق د چرته هم نمک حرامي نه ده کړي. مثلا دی وایي: پروردا که د مغولو په نمک یم، د اورنګ له لاسه هم لغرې وډک یم، زه د یوسفزیو په ځان زهر وم قاتل، بل مقصود مې نو په خدمت کې د مغول. ده ته د مغولو د خدمت په دوران کې د مغولو د منافقت احساس شوی و، خو د خپلې نمک حلالۍ په وجه یې بې د څه وجې د هغې مخالفت نشو کولی. او بیا چې څه وخت دی د اورنګزیب عالمگیر د بادشاهۍ په دوران کې بې موجبه گرفتار شو او د هند د رتنبور په قلعه کې نظربند کړی شو، نو د ده په زړه کې چې مغولو ته کم تاو پروت و، د دغه تاو بهر ته د راویستو موقع په لاس ورغله. د مغولو د قید په دوران کې یې د دستارنامې غوندې شاهکار نثري کتابونه ولیکلو. په دغه کتاب کې د مشرۍ دپاره د شلو هنرونو او شلو عادتونو په بنیاد یوه نقشه راښکلې ده، او د خپل مرد یا ننګیالي یوه داسې خاکه یې پیش کړه چې د دې نه مخکې یې چا تصور نه و پیش کړی. د ده ننګیالی د اسلام او انسانیت په ټولو صفتونو مزین دی. د دغه ننګیالي د لوړو خویونو او صفتونو د وضاحت دپاره د باز او زمري خویونه په ګوته کړي دي، او هغه ټولو هنرونو او خصلتونو ته اشاره کړي ده د کومو په وجه چې باز یا شهباز په نورو مارغانو او زمري په نورو زناورو کې انفرادیت موندلی دی. خوشحال بابا د قید د ازادېدو نه پس د مغولو ملازمت پرېښو او پخه اراده یې وکړه چې د مغولو دپاره به نورې توري نه وهم. هغه وایي: پس لبنده دی دا عزم، د خوشحال د خاطر جزم، یعنی ولې مخ مکی تا یا مغلو سره رزم، یا یو کنج د غره نیولې منځ روجا د لستو وزم. بیا هر کله چې دی د مغلو د لاسه بې موجبه بندیوان شو او د ده د قید نه د رخلاصېدو دپاره چې بادشاه اورنګزیب عالمگیر دا شرط کېښو چې د ده د کورنۍ نر ښځې دی د یرغمال په توګه هندوستان ته ولېږلی شي، د هغې نه پس به ده ته ازادي ورکړی شي. دغه شرط د خوشحال خاطر نور هم دروند کړ، او د مغولو خلاف یې د ده په زړه کې د کرکې او کینی جذبات نور هم راولړزول. په دغه دوران کې یوسفزیو د خوشحال بابا کورنۍ ته پناه ورکا. د یوسفزیو د دغه پښتني ننګ خوشحال ډیر زیات متاثر کړ. هغه وایي: ډیر اولسونو غلیمی را سره وکړه، سر یې را تپوس کړ، هله خلاص شول له ماتمه، یو یوسفزی دی چې منت یې په ما بار کړ، لا په ابوزیو د نن چار د مسلمه. خوشحال بابا د یوسفزیو دغه احسان تر عمر هیر نکړه. کله چې د کابل گورنر محبت خان په کال 1090 هجری کې د یوسفزیو د قابو کولو دپاره د موجوده مردان ضلع د ګړی کپورا کلی په مقام د لنګر کوټ په نوم د یوې قلعې جوړولو تابعه وکړه، نو خوشحال بابا ته یې د لوی منصب او د یوسفزیو د علاقې د سرداری پیشکش وکړه، او د قلعه په جوړولو کې یې مدد وغوښتلو. خوشحال بابا داسې کولو ته تیار نشو او د قلعه د جوړولو مخالفت یې وکړو. هغه وایي: لنګر کوټ مغلو ساس کړه، زپننګ بیا د افغان شو، که یوسف و که مندن و زه د واړو نگهبان شو. په کال 1023 هجری کې د پښتنو او مغلو ترمنځ د خیبر په مقام یو ډیر فیصله کن جنگ وشو. دې جنگ کې د مغولو په زرګونو فوجیان قتل شول. د پښتنو د لخکر قیادت ایمل خان مومند او دریا خان افریدی کولو. خوشحال بابا په دې جنگ کې د پښتنو له اړخه د مغولو خلاف په ښکاره نو جنگیدلې،
خو د ده شیرونو نه اندازه لگی چې د مغولو په شکست باندې ډیر خوشحال و. د دغه جنگ نه پس خوشحال خان خټک د مغولو د طرفدارۍ نه په مکمل توګه دستبردار شو. هغه په ډاګه په خپله خاوره د خپل اختیار ناره پورته کړه او د پښتنو د اتحاد او اتفاق دپاره یې خپل ټول صلاحیتونه په کار راوستل. هغه په ډاګه دا اعلان وکړو چې پروردګار د مغولو په نمک یم، د اورنګ للاس هم لغرې وډک یم، چې منصب مې د مغل خړو ملک وم، چې منصب د مغل نخرم ملک یم، د افغان په ننګ مې اتړل تورا، ننګیالی د زمانې خوشحال خټک یم. هغه د مغلو د غلامۍ نه د پښتنو د خلاصون دپاره شعوري کوششونه شروع کړي وو. هغه پښتون ته د پښتون قومیت تصور ورکړه او د ځان ځانۍ په ځای د یو مشر د بیرغ د لاندې د ژوند تیرولو شعور ورکړو. هغه دا اعلان وکړو چې بل هیڅ لیدلی نشي په دا مینځ کې، یا مغل د ملک او رک یا پښتون خوار. خوشحال بابا د خپل پښتون قوم د مرضونو قومي او سیاسي معالج و. هغه په خپلو ډیرو نظمونو کې د پښتنو په غلطو رسمونو او رواجونو ټپونه کړي دي. هغه د خپل قوم دپاره د طبیب او حکیم درجه لرله. هغه که یو اړخ ته خپل قوم ته د توري وهلو چل خیلو، نو بل اړخ ته یې د قلم د اهمیت نه هم خبر ساتلو. هغه د قسمت په مقابله کې کسب او هنر غوره ګڼلو. هغه د مسلسل محنت، همت او حرکت فلسفه پیش کړی ده. خوشحال بابا چې یو وار د پښتني ننګ توره راواغسته، بیا یې تر مرګه پورې ځان نه لرې نه کړه. د غلامۍ د زنځیرونو شلولو دپاره قبیله په قبیله وګرځېده، د قام د بیدارولو غږ یې پورته کړه او خپل قوم ته یې د سیاسي شعور ورکولو هڅې وکړې. دا غیرتی او نابغه پښتون سردار د نادرې عقیدې سختن د ژوند په آخري ورځو کې د خپلو پردو نه مرور، د افریدیو د غرونو په کونج کې د خپلو ډیرو ارمانونو سره د 80 کالو په عمر کې د دې دنیا نه سترګې پټې کړې. د خدای دا حالو چې خپل قبر یې هم په داسې ځای منتخب کړو چې د ده د وصیت مطابق ورته د مغولو د اسونو ګرد هم نشي رسېدی. علامه اقبال د ده دا یو وصیت په دې شکل کې وړاندې کړی دی: قوائل هم ملت کی وحدت میں گم، کہ ہو نام افغانیوں کا بلند، بتاؤں تجھے ہم نشی دل کی بات، وہ مدفن ہے خوشحال خان کو پسند، اڑا کر نہ لائے جہاں باد کو، مغل شاہ سواروں کی گرد سمند، مغل سے کسی قدر کم تر نہیں، کوہستہ کہ یہ بچائے ارجمند، محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند۔